बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़यम मोहम्मद फ़हीम। तकरीबन द्रे काला और योलस म्याश्ते पस पखवाने वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब वापस पाकिस्तान तरागे और द खाली पर आगुई पर लाहौर के मीनार पाकिस्तान बांधे यवागुंडा ओशवा जलसा ओशवा आगे दस्तूर तागुई वैना उकड़ा और आगा वैना तकरीबन सरपा सब खौशा यवा घंटा हुई तकरीर करो। आगे तकरीर के अगुई सुए दानवे बयानिया आया अगुई जोड़ोलो कोशिश कई चिकम जड़े बयानिया वे कम खबर अगुई कड़े वे अगर ज्यादा एग्रेसिव हो दे जल्ला दा अगुई टोन मुख्तलिफ हो सहद पोरे दा अगुई वापसी दे वक़्त के मुअसर की दीशी और सहद पोरे खलक द अगुई द गनवे बयानिया मनलिशी पदे बखबर कहूँ दे वक़्त के मुंसद लाहौर ना सीनियर सहाफ़ी तजयकार मुबशर बुखारी साहब मौजूद दें। मुबशर साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। सर सबसे पहले तो नवाज शरीफ साहब की वापसी, क्या आपको लगता है कि अब लेवल प्लेइंग फील्ड सबके लिए बराबर हो गई है? बहुत शुक्रिया फहीम साहब, ये आपका सवाल बड़ा दिलचस्प है। आप खैबर पख्तूनख्वा में बैठे हैं, वहां पे पीएमएलएन जो है उसकी पॉपुलैरिटी ग्राफ जिस तरीके से नीचे आया और उसके बाद वहां पे दूसरी पार्टीज भी हैं जैसे पीटीआई जमात इस्लामी एएनपी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि आपको खैबर पख्तूनख्वा में लेवल प्लेइंग फील्ड नजर आ रही है? तो जवाब आपका यकीनन नफी में होगा और यही सूरत हाल खसूसन पंजाब में। तो चूंकि आपको पता है एक गढ़ रहा है वो जिसे स्ट्रॉन्ग होल्ड कहते हैं पीएमएलएन का, तो यहाँ पे जो हमें नजर आया वो ये है कि उनको अकोमोडेट किया जा रहा है और पीपल्स पार्टी के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अपनी जगह पे शिकवाए हैं इधर और बाकायदा पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने तो यहाँ तक के चीफ मिनिस्टर पंजाब के हवाले से भी शिकायत पेश की बिलावल भुट्टो जरदारी को, क्योंकि उनके बारे में ये समझा जा रहा था सीएम पंजाब के बारे में कि वो आसिफ जरदारी के करीब हैं, लेकिन जो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं वो ये समझते हैं कि वो मुस्तमलिक नवाज का पर्पज सर्व कर रहे हैं। तो लेवल प्लेइंग फील्ड ऐसा जो कहा जाता है वो मुझे उस तरीके से नजर नहीं आ रही, लेकिन कुछ जो डेवलपमेंट्स हैं वो हमें आज की दो डेवलपमेंट हैं जिसमें पीटीआई के लिए खुशायन भी है और फिर मैटर ऑफ कंसर्न भी, यानी कि इंडाइटमेंट जो फर्ज जुर्म आयद हुई है जी जी। वो एक बुरी खबर पीटीआई के लिए हो सकती है, लेकिन एट द सेम टाइम आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा तारीखी जो डिसीशन दिया है सिविलियंस की मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल के हवाले से, वो बड़ा शानदार है। तो मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई रे ऑफ होप नजर आएगी इन पार्टीज को भी और वो मजीद पेटिशन फाइल करेंगे। अच्छा सर, बयानिया अमूमी तौर पे मैटर करता है किसी भी आम इंतखाब से कबल, जो बाकी गेम्स हैं वो भी होती हैं, लेकिन कोई बयानिया आप आवाम के पास लेके जाते हैं, नवाज शरीफ साहब का जो वोट को इज्जत दो वाला बयानिया था और वो शुरू से ही एंटी एस्टेब्लिशमेंट चले आ रहे थे पिछले 5-6 सालों में, लेकिन इस तकरीर में वो नज़र कहीं पर नहीं आया। आपको लगता है कि डेवलपमेंट ऐसा नारा है कि पंजाब के लोग उसके ऊपर वोट दे देंगे? जी देखिए फहीम, अगर आपके पास 2-4 मिनट हो तो मैं अर्ज करूं आपको जी, अगर जी, आप इजाजत दें। जरूर जरूर सर जरूर। देखिए मियां नवाज शरीफ ने अपने पूरे करियर में मुख्तलिफ बयानिये इस्तेमाल किए हैं। मसलन उसकी मिसाल मैं अगर आपको दूं तो इलेक्शन 90 में जब गुलाम इसहाक साहब जो सदर थे उस वक्त, उन्होंने जब बेनजीर भुट्टो शहीद की असेंबली तोड़ी थी तो उसके बाद मियां नवाज शरीफ ने करप्शन का बयानिया एडॉप्ट किया था और गुलाम इसहाक साहब जो बड़े मजबूत सदर थे 58(2)(b) वाले, उन्होंने यहां तक कहा जो अखबारों की जीनत बना उनका बयान हेडलाइंस में कि मैंने मुर्दे को नहला दिया है, दफनाना आपका काम है, जिसके बाद नवाज शरीफ एक लैंडस्लाइड विक्ट्री से जीते। उसके बाद इलेक्शन 90 में उन्होंने एक और नारा भी रेज किया था, वो ये था, यानी वो भी बयानिया था, जाग पंजाबी जाग पागनू लग गया दाग, ये उनका दूसरा बयानिया था। 97 में फिर उन्होंने करप्शन करप्शन और फिर जितना मीडिया ट्रायल हुआ पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का वो भी अपनी जगह पे और बयानिया वो भी बिका, और फिर उसके बाद इन्होंने जो 2013 का इलेक्शन था वो बिजली के बहरान के बयानिए पे लड़ा था, उसमें भी वो कामयाब रहे, लेकिन जब वो आउट हुए जब उन्हें इख्तदार से महरूम किया गया तब उन्होंने वोट को इज्जत दो का नारा एडॉप्ट किया जो कि बड़ा पॉपुलर हुआ। अच्छा मोहतरमा मरियम नवाज भी
उस नारे को लेके चली, और उस नारे को लेके जब वो चली तो आपको याद होगा कि जितने जमीनी इंतबात थे वो पीएमएलएन पंजाब में जीतती जा रही थी उस बयानी के साथ। लेकिन जो ही उन्होंने वो बयानिया तरक किया तो और पीटीआई ने वो बयानिया अडॉप्ट किया, यानी इनडायरेक्टली और डायरेक्टली बयानिया तो वही था, तो पीटीआई यहाँ पे जिमनी इंतखाबात जीत गई। अब मियां साहब ने शुरू में बयानिया अडॉप्ट किया कि जनाब जो लंदन से उनका पहला बयानिया आया कि जिन्होंने मेरे खिलाफ साजिश की उनका एहतसाब होगा, यानी वो एहतसाब चाहते थे उन लोगों का जिन्होंने प्लॉट किया वो सारा उनके खिलाफ केस और जिस तरह वो फैसले हुए। लेकिन इमीडिएटली फ्लाइट लेना पड़ी मियां शहबाज शरीफ को वापसी लंदन की आने के एक दिन बाद ही, और उसके बाद इसहाक डार साहब का बयान है कि नवाज शरीफ ने अपना मामला अल्लाह पे छोड़ दिया। और जो कल की तकरीर थी इसमें तीन बयानी छुपे हुए थे। नंबर एक कि मैं इंतकाम की सियासत पर यकीन नहीं रखता, तो क्या इस बयानी का मतलब ये समझा जाए कि वो उन्होंने इमरान खान को भी माफ कर दिया, चेयरमैन पीटीआई को भी माफ कर दिया और बाकी तमाम लोगों को भी माफ कर दिया। दूसरा उनका बयानिया था तरक्की का बयानिया, और तीसरा उनका बयानिया था आइन का बयानिया। उन्होंने कहा कि तमाम कुवतों को मिलकर आइन की सरबुलंदी के लिए काम करना चाहिए। अच्छा, ये सारी चीजें जो थी ये मुबहम थी। अब आने वाले दिनों में जब वो अपनी इलेक्शन कैंपेन के लिए निकलेंगे या नैरेटिव को पॉपुलर करने के लिए निकलेंगे तो इन तीन छुपे हुए बयानियों में से वो एक अडॉप्ट करेंगे, और वो देखने वाला होगा। मेरा ख्याल है वो मुईशत का बयानिया ही लेके चलेंगे, क्योंकि अवाम को चार रुपए की रोटी उन्होंने दो तीन दफे उनसे बुलवाया, मुख्तलिफ इलाकों के लोगों से पूछा, तो मेरे ख्याल में जाती तौर पर मैं ये समझता हूँ कि वो मुईशत का बयानिया, रोटी का बयानिया यही लेके आगे चलेंगे। अगर सर हम लोग आज से पाँच साल पहले के इंतखाबात देखें तो हर मुमकिन कोशिश की गई थी नून लीग को बाहर करने की, उम्मीदवारों को उठा के मारपीट भी की गई, उन्हें कहा गया कि आप टिकट वापस कर लीजिए, फिर उसके बाद आरटीएस बिठाया गया, इसके बावजूद 63 कौमी असम्बली की सीटें वो जीत गए थे, इंतखाबात में वो जीत गए थे, और पीटीआई इंतखाबात में क्लीन स्वीप नहीं कर सकी थी, जीत ही नहीं पाई थी। आपको लगता है कि इस बार पीएमएलएन को वही सपोर्ट जो कि उस वक्त पीटीआई की थी वो मिल रही है, तो क्या आसान होगा उनके लिए एक सादा अक्सरियत जीतना, या आवाम का वोट यहां पर भी मैटर करेगा जिस तरह उस वक्त हुआ था? जी देखिए, एक बात तो ये हमें ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि केपी के अलावा बाकी जगहों पे पीटीआई का वो वोट बैंक उस वक्त नहीं था पांच साल पहले जो बात हम कर रहे हैं जी जी। और उनके पास कैंडिडेट्स भी नहीं थे, और पंजाब में खसूसी तौर पे वो मारपीट वाला आपने जिक्र किया और बाकी चीजें भी हमने जाती तौर पे विटनेस की। फिर जो आरटीएस का बैठना है वो भी अपनी जगह पे मुसलमा है, लेकिन मुस्लिम लीग नवाज के पास तो कैंडिडेट्स भी हैं और वोट बैंक। देखिए, अगर आप इमरान खान साहब के मुकाबले में तीन चार हलकों से 70-80,000 वोट लेके जा रहे हैं, अगरचे आप हार गए हैं, तो इसका मतलब है कि आपका वोट बैंक अभी तक इंटैक्ट है। तो मुस्लिम लीग की सूरत हाल कम अज कम पीटीआई से मुख्तलिफ है, लेकिन ये कहना कि वो लैंडस्लाइड विक्ट्री लेंगे और वो भी अपने बलबूते पे, ये मुश्किल है। क्योंकि लेकिन फिर भी मैं ये कहूंगा कि अगर चूंकि मियां नवाज शरीफ का एक इमेज ग्रूमिंग भी होगी अभी, और उसके बाद उनके उनके हवाले से राय हमा को भी हमवार किया जाएगा, और स्विंग वोट जो पाकिस्तान में है वो उनकी तरफ जाएगा लाजमी तौर पे, तो वो सिंपल मेजोरिटी के करीब करीब कहीं पहुंच जाएंगे। लेकिन लैंडस्लाइड तो इस सूरत में पॉसिबल नहीं है, जबकि पीटीआई तो सिंपल मेजोरिटी भी उस तरीके से नहीं ले पाई, इसलिए उन्हें बैसाखियों का इस्तेमाल करना पड़ा जो वक्त आने पर टूट गई और पीडीएम में जाके बैठ गई। और सर आपको क्या लगता है कि क्या पीटीआई का खेल बस खत्म हो गया, या किसी न किसी सूरत में अभी उसकी एग्जिस्टेंस है बतौर अपोजिशन ही सही, लेकिन आइंदा इंतखाबात में वो कहीं ना कहीं नजर आएगी? जी देखिए, अगर पीपल्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने उम्मीदवार फील्ड करने में कामयाब हो जाती है तो यकीन कीजिए आपको बहुत से नए चेहरे ऐवान में नजर आएंगे, और ऐसा भी नहीं कि उन्हें वाइप आउट आप कर दें आसानी से। और पीटीआई जो है एक अच्छी सियासी कुव्वत के तौर पे आपको सामने आएगी, अगरचे मुझे जो लगता है वो ये है कि चूंकि आज उनकी इंडाइटमेंट हुई है 27 तारीख को चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से गवाहों को तलब किया गया है, और अगले एक डेढ़ माह में ये साइफर वाला केस कंक्लूड हो जाएगा, जिसमें मुझे लगता है जाती तौर पर शायद वो कन्विक्ट हो जाए,
तो ऐसी सूरत हाल में वोटर का मॉरल तो डाउन होगा, लेकिन मतलब मुझे ये नहीं लगता कि पीटीआई को आप यू कैन रिड्यूस पीटीआई टू एशेज, यानी उन्हें बिल्कुल आप वाइप आउट नहीं कर सकते। और वो एक सियासी कुव्वत के तौर पे ईवान में और ईवान दबाए मौजूद रहेगी और नए चेहरे सामने आएंगे और पुरानों के साथ मिलकर काम करेंगे। और पीपल्स पार्टी कहाँ पे होगी? पीपल्स पार्टी ने बहुत कोशिश की पंजाब के अंदर कुछ रास्ता बनाने की, इस्तेहकाए पाकिस्तान पार्टी से हाथ मिलाने की, लेकिन कुछ जगह उनकी बनती हुई नजर नहीं आ रही, कम से कम पंजाब के अंदर। देखिए फहीम, मैं इस तारीख का ऐनी शाहिद हूं कि पीपल्स पार्टी को जिस तरीके से जितने प्लान करके वाइप आउट किया गया है पंजाब से, और मैं अगर तारीख बयान करना शुरू करूं जो मैंने देखा और जो मैंने लिखा भी, तो आपके दो तीन प्रोग्राम मुझे चाहिए होंगे। तो ये बात आपकी ठीक है कि पीपल्स पार्टी का जो वोट बैंक है वो पीटीआई में चला गया। कुछ उसके कैंडिडेट्स, मतलब मैं अगर नाम लूं तो आप काउंट करना शुरू कर दीजिए, आपके केपी में भी परवेज खटक साहब से लेके और तमाम जो मेजर आपके सामने लीडर थे, उसके बाद पंजाब की अगर बात कुरैशी साहब से शुरू कर लें। जी जी, कुरैशी साहब से शुरू कीजिए, राजा रियाज पे खत्म, राजा रियाज पे, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है ना। तो ये सारे वो लोग थे, और साउथ में भी आप अगर देखें तो मेजोरिटी जो थे वो लोग पीपल्स पार्टी के थे। तो ये डैमेज किया गया और बाकायदा एक मंसूबा के तहत किया गया। लेकिन आप अगर देखें तो 2013 में पीपल्स पार्टी की नेशनल असेंबली की 2 सीट्स थी, 2018 में 6 हो गई, और उसके बाद अभी भी जब चेयरमैन पीटीआई जिले इंतखाबात लड़ रहे थे तो मुल्तान से जो डिफीट किया था वो पीपल्स पार्टी ने किया था, अगर थे वहां पे इमरान खान साहब नहीं थे, लेकिन शाह महमूद की दुख्तर थी जी सर, मेहरबानों, उन्हें पीपल्स पार्टी ने डिफीट किया। जबकि चूंकि हम पंजाब की बात करें, लेकिन कराची की अगर आप बात करें तो वहां पे चेयरमैन पीटीआई को अब्दुल हकीम बलोच ने डिफीट किया। तो पीपल्स पार्टी को आप कभी भी अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, क्योंकि मैंने तो यही देखा है कि ये जो है स्ट्राइक बैक करती है और हैरान कुन रिजल्ट देती है। तो मुझे जो लग रहा है वो ये लग रहा है कि फ्यूचर में एक कोलिशन ही होगी और पीपल्स पार्टी की मदद से ही होगी, वो जो भी कोलिशन हो। आखिरी सवाल सर, मियां साहब का ऑपोजिशन कौन होगा? जी, मियां साहब का ऑपोजिशन जो है वो अगर पीटीआई ईवान में यकीनन होगी, और मेरे ख्याल में इनिशियली तो मैं ये कह सकता हूँ कि पीटीआई ही होगी, अनलेस के चेयरमैन पीटीआई चाहेंगे कि उनके लोग ईवान में बैठे। चूंकि एक प्रॉब्लम रही है 2013 में जब उनके पास 33 सीटें थी तो बाहर धरना दे के बैठे थे, और जब उनकी हुकूमत को एक आईनी तरीके से खत्म किया गया तो 123 मेंबरान समेत बाहर निकल गए, और बाद में फिर कहते रहे हमें वापस लो। तो सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि अगर पीटीआई के पास 40, 50, 60 नशिस्तें आ गई तो क्या वो अपोजिशन का रोल प्ले करना चाहेगी? ये सवाल मैं आपसे ही पूछ लेता हूँ फहीम, क्या आप चेयरमैन पीटीआई की गारंटी दे सकते हैं? तो अगर वो नहीं होंगे तो फिर कोई भी जमात जो है, मतलब जैसे बलूचिस्तान अवामी पार्टी होगी, जैसे मौलाना फजल रहमान, तो अगर पीएमएलएन हुई तो हुकूमत में साथ होंगे, और जैसे एमकेएम होगी कोई अपोजिशन लीडर इनमें से ही होगा। बहुत बहुत शुक्रिया मुबशर बुखारी साहब मशरक टीवी को वक्त देने के लिए। और सिंगा हुई जिक्र कचे पीटीआई बा असली ऑपोजिशन वी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ था। नवाज शरीफ साहब द्रे बयानिए पेश करी दी, पहला नए बयानिया दावा चिज इंतकाम नाखलम, जमा चुमर मुखालिफिन दी मा टोल माफरल खुदय उनवे चिकम मुखालिफिन आगा चिकम वर्दे क्यू लका सिंगा चाहुई मखदा जनरल बाजवा साहब नुमा अगस्त्यो, फैज़ हमीद साहब नुमा अगस्त्यो अगुया दई और वरसरा इमरान खान साहब यादई, और कना सिर्फ वर्दे वाला माफ थी दा सिविलियन जन्न माफ को दगा से खबर दा क्लियर नकड़ा बला खबर अगुया तरक्या उकड़ा चे डेवलपमेंट बरा उड़ू और रोटे बा अरजानऊ कम खबर चे अगुई कड़े दा चे 100 रुपये बा रोटे मिलावेगी, और द्रेमा चे टोल कुवतुन दे अवजैशी और द आइन बाला दस्ती दे ओकी टोलो ना ग्रान कार बदावी कदा कार हो शो दा बाकी दुआना पखपल घट चैलेंज भी हो। बहरहाल खबर दादा चे पीपल्स पार्टी की दिशी अपोजिशन उन्हें की पी टी आई बापोजिशन कई कचरे अगुलेशन पोरे पाती शु अखकारी उन दगा से दे वक्त पोरे चे पी टी आई की दिशी इमरान खान से बसरा ने भी अग पजील की भी या ना अहल भी हो पार्टी बदा हुई इलेक्शन तरफ तजी ये बड़ा शम दिमाग लो।
वेलकम बैक। उसबा खबर कहूँ द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हवाले सरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन हवाले सरा और टोलना अवल पर पेखबर के जुमे परज यो सियासी गुंडा उशवा द परवेज खटक साहब वर्कर्स कन्वेंशन हो द पेखबर दगा गुलिस्तान हज़ार खाने पार्क नए पार्क के खोस आगा से घट क्राउड कारा न शो चिसिंगा वादा शवे वा या सिंगा तमावा उस परुन प बनु के यो तकरीब ओ अल तक के यो साबिका डिस्ट्रिक्ट मेंबर अगा प पी टी आई पार्लियामेंटेरियन के शामिल शो अलत हम सखास खन मजा नकड़ा दगे जलसे सिंग चितमई या सिंग द पी टी आई जलसी वी चागे के खलक राजी अलत ओ रश वी अलत ओ हंगामा वी अक्सर ला गाड़ी बिल्कुल सड़क जाम की आगा सूरत हाल कारा न शो। खटक साहब तकरीबन स यवनी म्याश बराबरी गी चिता का जलसे शुरू करी दी और उस पूरे आवाम के द अवी अगर कबूलियत कारी ना वजह सदा आया लगनो रुख पकारी या खलक वर सरदी को जलसों के नदी पदे बखबर को और तजिया अखलू दे वक्त मुंह सरा इस्लामाबाद के द डॉन न्यूज़ सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट अब्दुल्ला मोहम्मद साहब मौजूद दे। अब्दुल्ला साहब ड्रा मेहरबानी अब्दुल्ला साहब सब ज्यादा के प्रखटक साहब उमागा जल से बद कोले गट गट जल से बे कोले खुद नौखार कमा पहलने जलसवा अगर हम खैर ही मुतमईन उच खगटा जलसवा आ रंगे जलसा बे दोबारा हो नशवा। अब्दुल्ला साहब योजल व्यवसाय राबता को बोले चे द नौखार जलसा बकौल द खटक साहब बकौल द पी टी आई पार्लियामेंटेरियन चे मुंग डिर मुतमईन यू दा जमुंगा यो फुल स्ट्रेंथ और मुंग पाए बांधे लाड़ू और दा डिर अगटा जलसा आयु खुदा कवे और डर खुशहाल हूँ मुँह खुदा आगे नपस के मुंगा द बफा मानसेरे खबर हो को कि मुंग द कोहिस्तान खबर हो को अलतम पे स्कूल के जलसा शे हुआ या मुंगा द स्वात खबर हो को द कुहाट खबर हो को नुमरा घट स्पोर्ट्स ग्राउंड हो अगर हम डग न शो या मुंग खबर हो को दगा द गुलिस्तान पार्क या द डी खान या उस द बनो योज है कि हम सखास खन वर्नक आगा जलसा हो नशवा योजल ब्या अब्दुल्ला मोहन सिंह सर मौजूद दे। डर मेहरबानी अब्दुल्ला साहब सब आए परवेज खटक साहब तकरीबन ये वनी में मैच बराबरी की लगे दे पेखौर के जलसा उकड़ा नौखार के उकड़ा स्वात तलाड़ कोहिस्तान तलाड़ मानसेरा तलाड़ कोहाट बनू डी खान अर्ज तलाड़ खुद जलसो का खुन कारी ना सब जकी दीशी डेर मंदना गुर यो को द परवेज खटक द नाकाम जलसी जकम इखकारी जकम की जैसे खास किस्म से क्राउड पर नजर ना आजी अगी सरा दलता द ताकत पर हलकों के हम परेशानी दी मामकिन बदीशो की दा खबर कड़वा कि कम इलेक्शन रवान दे लेकर 2018 इलेक्शन चू अगा द मुस्लिम लीग नून खुदावी नवाखिस तले शो और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तवर पे शो दिस इज द 2024 इंतखाबात सी जी इलेक्शन अगा दे खकारी दिस इज द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दा गुच सुमरा पॉपुलर दिवा वा गुत नशी वर कोले अगी द बार मुख्तलिफ स्ट्रेटजी सी जी अगर रवानो पागे की तास्त पता पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट होम द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दगा जोड़ तोड़ दगा सिलसिला हुआ पागा सिलसिला के परवेज खटक जगह द खैबर पख्तूनख्वा नए उद्देश्य कसू जगह दागण ले चेरा सना चो इलेक्टोरल वोट चिरे आगा बागा गेंद की आओ कता सु कतली मापदीशो के दा खबर हम कड़े वचरा दिवस की पंजाब चिरे अगर तकरीबन मैंने शिवे दे कता सु गेलव सर्वे हम कतली अगम द नवाज शरीफ बहास के आ सर्वे रवान दी आयदा सर्वे सुमर ट्रांसपेरेंट दी माने क्वेश्चन के देशी बे द सिन इक्वेशन हम ओबे द बलूचिस्तान इक्वेशन हम बराबर दे बुनियादी तवर नुक्ता चिदा अगा खैबर पख्तूनख्वा की चो वसा पूरी लगे पदा माने कार रवान दे को इस किस्म दिस इज सदा गनख कार्य चरे यो पार्टी ब मैंडेट वाली वगबा हुकूमत जोड़ के नो परवेज खटक से चिदे अगा ददा जलसो हवाले तरह बे आप इस्लामाबाद के हम अगा मुलाकात ने कई 13 हफ्तम दा हुई तो मुलाकात में शुरू कोई परेशानी था और वजह दादा जी खैबर पख्तूनख्वा की इस किस्म इक्वेशन पर नजर न राजी लग आवामी नेशनल पार्टी के दास कतरी अगुई बदे तेरह इलेक्शन की इस किस्म से परफॉर्मेंस वरन कुछ आगे तो सुबह काम परस्त जुमात हुई ब्या मौलाना सिर्फ सर हम दागा दागा जो कम वोट बैंक दे अगम रिजीनी हलकों पूरे दे टोल मौलाना सिर्फ खपली दड़ी खान और दागा टांग हल्की चीजें हो ब्या देखो आप खैबर पख्तूनख्वा के चार सदाओ पर दागा दिनों की दागा वोट बैंक था दे जदी सर सर उस परवेज खटक चिदे अगा फील्ड के लाच का इश्यू दे चूंकि जहांगीर तरीन सेब चिदे अखबा सना से परफॉर्म हो कि अगला अगा पदा जोड़ तोड़ बानी पुएगी वो परवेज खटक से दगा जलसो दो वजना सो कि अगा मैनेज कही अगा द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अल्टरनेटिव राउडी अगली सर परेशानी दी
یو وجه خدا دې پرویز خټک سے د یو جماعت سربراه هم نه دې پات شوی او هغه په مختلف سیاسي جماعتونو کې وخت تیر کړن داغه یو خو ایڈمنسٹریٹر خو دې یا هغه دا یو خط جوړ جوړ سړی خو دې او هغه یو لیډر پرویز خټک سے چې هغه یو لیډر نه دې چې هغه با تکراوډ راځي مکه یو خدا ریزن هم دې دویم وجه دا چې چونکی خیبر پختونخوا تاسو اخیری څو الیکشن دی کتلی هغه د پاکستان تحریک انصاف په حق کې راځي نو پرویز خټک صاحب خلاف دنه یو غصه هم ده که د پی ټی آی ووټر چې دی هغه ډسکنیکټ دی یا هغه جلسو ته نه راځي خو د هغه کم خلک هم د پاکستان تحریک انصاف نه لرې شوي دي یا د پاکستان تحریک انصاف د چیرمین خلاف هغوی یو قسم له بغاوت کړی هغوی ته د پاکستان تحریک انصاف کارکنانو غصه هم ده نو دغه یو وجه دغه هم ده چې هلته پرویز خټک چې دی هغه هیڅ قسم کراوډ چې دی هغه جمع کولی نه شي خو دې کې یو نقطه دا هم ده که تاسو د مولانا صاحب اخیری سپیچ کتلی چونکی موږ دا خبره واضح کړې وه چې دې وخت کې چې کوم یو غټ ګرینډ یو د روان انتخاباتو دپاره یو لار جوړېږي او په افغانستان کې اخوا د افغان طالبان حکومت هم دی او دلته مولانا صاحب په پاکستان کې خاص کر په خیبر پختونخوا کې په هغه اکویشن کې فټ نه راځي او هلته چونکی پاکستان یو د دې حالاتو نه د دهشتګردۍ نه د انتها پسندۍ نه یا داسې سختګیر خیالاتو نه یو کوشش کوي چې هغه ځان نه وباسي نو مولانا صاحب په دغه اکویشن کې ګیر دی هغوی په خپل تقریر کې دا یره ښکاره کړې وه چې را که چېرته تاسو موږ د پارلمان نه بار کړو نو موږ به سرکونو باندې راځو دغه یره چې دغه بنیادي طور دلته خدا مولانا صاحب پوهېږي چې څه روان دي او ما ولې د دې الیکشن ما سره مینډیټ هومي نو ما بار کوي خو دویم طرف ته په جمعیت علما اسلام کې دا خبره ډېر واضح کېږي چې پرویز خټک سره د پاکستان د ادارو سپورټ دی خو دغه سپورټ چې دی هغه په ګراؤنډ باندې نه ښکاري او دغه پاپولاریټي چې ده هغه د پرویز خټک صاحب نه ښکاري یو خو د پی ټی آی غصه هم ده او بل چې دی هغه قسم پولیټیکل لیډر نه دی پاتې شوی یا هغه سره داسې قسم څه ویژن نشته دی سیاسي ویژن چې په هغې باندې هغه خلک راجمع کړي عبداللہ صاحب تاسو ذکر وکړو شورو کې چې خټک صاحب دلته لانچ کړی شوی دی دا تاسو کوم ذکر کوئ دا هر یو کس ته هم دغه لګي چې هغه لانچ کړی شوی دی هغه دا نه مني او وایي نه زه یو سیاسي کس یم ما په خپله فیصله واغېسته او دا به خپله پارټي ده زه چا لانچ کړی نه یم دا یو داغ ورته ووایه یا دا یو الزام ورته ووایه دا څومره نقصان کوي خټک صاحب دپاره چې دا خو لانچ کړی شوی دی او یو خاص پلان په تحت راغلی دی وګوره پاکستان خو یو سیاسي تاریخ خدا شته چې د الیکشن نه مخکې د جوړ توړ سلسله چې ده هغه روانه شي او دغه تاسو کتلي چې کله د 9 مای واقعات وشو هغې نه پس هغه خلک چې کوم پاکستان تحریک انصاف ته د نورو سیاسي جماعتونو نه راغلي هغه په ورو ورو باندې چې دی هغه روانېدل که تاسو شهریار افریدي وګورئ که تاسو علي محمد خان وګورئ او که تاسو نور مراد سید وګورئ هغه د دې نه مخکې په یو سیاسي جماعت کې نو پاتې شوی یو هارډ کور ورکرز هغوی د خپل جماعت سره ولاړ دي پرویز خټک همیشه خپل سټیک چې دی هغه قتل که هغه دې کې به بنیادی خبردار چې هغه ولې لاړ هغه ته دا ښکاره کېدل چې هغه کچته ملکي انتخابات کیږي نو پاکستان تحریک انصاف په نور یو ځایي په نور صوبو یا په نور علاقو کې اقتدار علي کې نه خیبر پختونخوا کې اقتدار اخیستی شي او هغې دپاره د پرویز خټک ته په دغه صوبه کې چې دی چونکې هغه په مانکی شریف کې هم خپل ووټ بینک چې دی کارونه هم کړي او مضبوط هم دی هغه ته دا لګېده چې یاره دلته زما طبعیت اهم پوزیشن د پاکستان تحریک انصاف نه ملاوېدای شي خو چونکې د 9 مئی واقعات چې دي هغه د هغې باندې د اسټبلشمنټ یا د پاکستان د ادارو ریاکشن چې دی هغه دومره سخت دی چې هغې ته یو کوم د پیراشوټر چې کوم پاکستان تحریک انصاف ته راغلي وو د هغوی ودرېدل چې دي هغه ډېر مشکل دی نو پرویز خټک صاحب چې دی هغه دا خبره ډینای کوي خو ګراؤنډ ریالټیز هغه نه دي پرویز خټک صاحب او اسد قیصر صاحب دغه د پرویز خټک صاحب د پریس کانفرنس نه مخکې هغه په اسلام آباد او پینډه کې د 15 نه زیات ملاقاتونه کړي او ټول که ته وګورې د پاکستان تحریک انصاف ورکرس یو هغه گرفتار شو او پرویز خټک صاحب خلاف دې د څه قسم څه غټ کریک ډاون نه وشوي چونکی هغه ته ښکاره کېده چې هغه زموږ یو ایسټ دی او هغه ایسټ پکاري دی شي نو پرویز خټک صاحب دا هر څومره ډینای کی خو دا هغه د اسلام آباد کې د پریس کانفرنس اول نمبر کې ملاقاتونه شي او هغه تڅنا ته نو تاسو غړې چې دا یو الزام یا دغه یو خبره هغه ته نقصان کوي دی واخه زکه هم کراوډ اول ناراضي لګیا دی
زما نظر لک بدل دی او هغه دا دی چې اوس په دغه خیبر پختونخوا کې پاکستان تحریک انصاف چې دی هغه یو سیاسي قوت خو دی هغې نه موږ انکار نه شو کولی او د هغې څه هوایي قوت نه دی مطلب هغوی اخیری څو الیکشن چې دي هغه ګټلي دي دی کې دوه وجوهات ډېر اهم دي یو خو دا دی چې د پاکستان تحریک انصاف ورکر چې دی هغه اوسه پورې خپل هارډ کور ورکر چې دی هغه د خپل چیرمین سره یا د خپل جماعت سره ولاړ دی باوجود د دې چې ډېر سخت کریک ډاون دی نو او بل دا دی که د پرویز خټک چې دی خپل هیڅ قسم پولیټیکل سټیج ور چې دی هغه نشته دی څه سیاسي داغه کټ کاټ نشته دی هغه د 2013 انتخابات ګټلی دي هغه هم د پاکستان تحریک انصاف په جنډا باندې ګټلی او که د 2018 انتخابات هغه ګټلی هغه هم د پاکستان د تحریک انصاف د جنډې لاندې ګټلی هغې نه مخکې د پرویز خټک هیڅ قسم الکتورل داسې ته کامیابي نه ښکاري هغه خپله خو یوه دوه پیرې 90s کې پاتې شوی او بیا ضلع ناظم پاتې شوی او 2008 کې ایم پی اے او صوبائی وزیر پاتې و اریګیشن دپاره نہ اغه نه زه انکار نه کوم خدا دې چې اغه د یو حلقي او بالکل یا د حلقي منې خو کې دي شي او اغه دسي قسم داغه سیاسي قد کاټ پونشته چې اغه په خیبر پختونخوا کې یو کروڑ جمع کی یا اغه سره دسي قسم ته سیاسي ویژن نشته دي نو دا دوه وجوهات دي زما نظر دانه دي چې را د پر سړک کې دغه پرو اسټابلیشمنت دي ځکه خلک چې دغه تنه راځي دغه دوه وجوهات دي چې د پاکستان تحریک انصاف ورکر دي چې د پرویز خټک او د نورو خلکو چې کوم د پی ټی آی نه تلي دغه خلاف ډېر سخت دغه پرتی عمل تاسو سر ذکر وکړه چې پنجاب هم مینج شو بلوچستان خو آلریډي مینج وي همیشه نه مینج شوی او سند هم آلریډي کنټرول دی خیبر پختونخوا لا کلیر نه ده دلته به کیږي بیا څه ولې چې خټک صاحب نه کلیک کیږي لګیا دی جمعیت باندې اعتماد څوک کوي نه یا کول غواړي نه لمیټډ کیږي اے این پی هغه سه کراوډ نه نشي رئیسته امیدوار وسره پوره صوبه کې نشتا چې ټول روزي ګټي به سنگا مسلم لیگ نون هم شانګلا یا لک ډیر هزارا پوره لمیټډ دا پیپل پارټي خو ښکاری هی نه نو بیا یو ځل بیا پی ټی آی سر ډنګ ونګ تیوبا سی او بیا راشي دا ممکنه ده یا نه پی ټی آی بالکل چانس شته نه ټول بخپلو کې اوځي کیږي ګوره اوس وخت کې کوم ګرین فارمولا باندې کوم کار روان دی هغه ډیر انټرېسټینګ دی هغه دا دی چې اوس د خیبر پختونخوا کې پی ټی آی ته شیر ورکول یا دا تاثر زایل کول چې را پاکستان تحریک انصاف چې دی هغه د اقتدار نه چې دی بیخي بار کړی شو دغه الیکشن چې دی دا بالکل رک شوی دی دغه تاثر هم په دې مختلف تاثر چې دی په مختلف اکویشن باندې په اسلام آباد او پنډه کې کار کیږي پای کې دا هم دی چې را پاکستان تحریک انصاف په پنجاب نه څه سیټونه وړي بالکل د دې سره سره باغه د کراچی هم څه سیټونه وړي او د دې سره خیبر پختونخوا کې به هغه مور دین 30% سیټونه چې دي هغه به وړي ځان سره خو د اسلام آباد چې کومه فارمولا ده هغې نه پاکستان تحریک انصاف چې دی هغه بار کړی شوی دی او چونکې د پاکستان تحریک انصاف یو پاپولرټی وه او داسې ښکاره کېدل چې را د 2023 یا د 24 په انتخاباتو کې به پاکستان تحریک انصاف چې دی هغه دوباره اقتدار ته راځي نه تاسو وایه پښتونخوا کې 30% سیټونه بوړي مطلب وزیر اعلی دا هغوی دی بیا زما نظر دانه دي دسي لکه ستاسو زرای دا وي تاسو ته معلومات دي ګوره دې کې یو بنیادی نقطه دا هغه دا چې دا الیکشن به مطلب پری پول ریګینګ او پوسټ پول ریګینګ چې دی هغه به کیږي هغه د پاکستان په هر الیکشن کې تقریبا شوی دی خو دلته به یو تاثر چې کوم دی چې را د پاکستان اسټابلیشمنت یا ادارې چې دي هغوی بالکل د پاکستان تحریک انصاف چې هغه یو پاپولر جماعت دی خو لکه عبدالله صاحب ریګینګ هم یو هدف پورې کی کنه لکه یو امیدوار کې دي شل زره ووټ والی بل بس 3 لک زره والی دی به راوچت شي دی به خیر د شلو نه واړی خو چې یو شل زره اخلي بل 2 زره اخلي نو دومره غټ ګیپ کنټرول کیږي خو نه 2018 کې دن نه هم پی ایم ایل این خو بار نشوا بیا هم نو کټل پبلک چې وسرای نو څه هدف پورې ریګینګ کی دي شي جی بالکل ګوره داسې دی چې اوس تاسو ته ما څنګه ویل چې په خیبر پختونخوا کې دوی سره اوس هیڅ قسم فارمولا چې دا په نظر نه راځي او دا هم کې دی چې را پاکستان تحریک انصاف سره مطلب هغوی ته یو څه قسم د سپورټ ورکړي یا د هغوی هغه کینډیډیټ رامخې تک دی چې هغوی په صوبه کې یا د جمعیت سره یا د بل این پی سره یو ګډ جوړ چې دی یو داغي مختلف سیاسي جماعتونو باندې یو مخلوط حکومت جوړ کړي او هغوی چې دی هغوی داسې کمزوري لکه څنګه چې پاکستان تحریک انصاف په اسلام آباد کې کمزوري او خیبر پختونخوا پنجاب کې هم هغوی داسې دی چې هغوی به خپل څه نه څه سیټونه اوباسي یا به ورکول کېږي دا
دغه یو بل تاثر دی خو چونکې دا تاثر چې یره پاکستان تحریک انصاف چې دی هغه مکمل د اقتدار نه او مکمل د الیکشن د منظرنامې نه غیبول دي دغه تاثر باندې به هم دغه تاثر هم د ختمولو کوشش به کوي چې یاره الیکشن چې دی هغه رنګې هغه صورتحال هغه لمټ پورې ډیګ نه شو دا وګوره پاکستان تحریک انصاف چې دی دا کسان د څه کینډیډیټ چې دي هغوی الیکشن وګټو نو دی وخت کې اوس پورې چې کوم کنفیوژن دی هغه دلته هم دی او دلته سیاسي لیډران یا په الیکشن پوینګ کې خلک هغوی هم دا موقف لري چې نون لیگ چې دی هغه د پنجاب کیپ کور کې او پیپلز پارټي سره آلریډي دی او بلوچ نیشنلسټ او پښتون نیشنلسټ او جمعیت هغه په بلوچستان کې دی او خیبر پختونخوا کې هیڅ قسم منظرنامه نه راځي آیا که چېرته پاکستان تحریک انصاف ته د 30% هم کم هغوی ته سیټونه ورکول کېږي نو آیا په صوبه کې چې دی هغې کې به حکومت د چای دا هغه کوشچن دی چې اوسه پورې د دې هیڅ قسم حال چې دی هغه په نظر نه راځي چې آیا پاکستان چونکې موږ ته په تیره کې عبدالله صاحب دا مولانا صاحب بیا خاموشه پاتې شي ولې چې خو د 13-15 کالو نه خیبر پختونخوا کې د حکومت خوب ویني اکرم دورانی صاحب ټول نگران دور کې اوماغت تمه کې چې به وزیر اعلی ما لطف الرحمن صاحب هم دا وزیر اعلی صاحب خوبونه ګوري لګیا دی نو مولانا صاحب به دا رزلټ اومنی یا وفاق کې به ایڈجسٹ شي زما نظر دا دی چې مولانا صاحب چونکی د نواز شریف سره او زرداری سره دواړو سره یو ښه تعلق دی او هغوی که تاسو د پی ڈی ایم حکومت کتلې په هغې کې هم مولانا صاحب چې دی باقاعده شیئر هولډر وو که تاسو د زرداری صاحب حکومت کتلې په هغې کې هم مولانا صاحب مولانا صاحب چې دی هغه دا خوب خو لري چې یاره په صوبه کې خیبر پختونخوا کې د هغه حکومت راشي او هغې حکومت په سلسله کې مطلب اکرم دورانی یا څوک د هغه د فیملی نه څوک وزیر اعلی جوړ شي خو چونکې وفاق مولانا صاحب زیات انټرسٹ لري او وفاق کې به هغه خام خاص نه تو اتحادی به او جسکی کې به هغه ته به وزارت هم ملاويږي او صوبه کې چې دی صوبه کې کتا کو کتری د مولانا صاحب چې کوم پرو د پرو مولانا صاحب کوم بیوروکراسي وا یا د هغه جماعت کوم خلکو هغه بیوروکراسي مډرا ستاسو الیکشن کمیشن په وجه او څه نور وجوهات باندې پرویز خټک صاحب نور وجوهات سری خټک صاحب دی او نو مولانا صاحب چې هغه یو یره ایني او که تاسو دا غي خيري تفسير کتلې نو هغه دا خبره کوي چې را دا د مولانا صاحب چې کوم خلک دي هغه په اسلام آباد کې چې کوم موقف دي هغه دا وایي چې را پرویز خټک صاحب چې هغه تشبه ور کول کیږي زمانه درته چې پرویز خټک صاحب هیڅ قسم تاسو په خپل شروع کې دا خبره وکړه چې پرویز خټک صاحب چې کوم پولیټیکل شوز دي هغه خو هیڅ قسم د په نظر نه راځي چې هغه سره عوامي منډیټ دی نو دغه د دې قسم یو الیکشن چې دی هغه ریکول هغه ممکنه نه ښکاري چونکی مولانا صاحب دنه یو یره د چیرې پرویز خټک صاحب چې هغه لانچ کیږي خو خیبر پختونخوا چې دی هغه د ښکاري چې یو ډیر سخت مخلوط حکومت پي چې باغې کې به 20-20% او 15-15% شیری نو دغه درې سیاسي جماعتونه دي پرویز خټک دی مولانا صاحب دی او ان پی دا د دوی په سلسله کې به څه نه څه دغه جوړیږي خو اوسه پورې کلیئر نه ده او اوسه پورې د دې سوال هیڅ حل نشته چې خیبر پختونخوا کې که چېرته پاکستان تحریک انصاف بار کړی شي نو الټیمیټ الټرنیټ پولیټیکل فورس څوک دی دا سوال چې دی جواب چا سره هم نشته اوس خیبر پختونخوا بالکل دا پاکستان کرکٹ ٹیم دے سے پتہ نہیں لگی ڈیرا مہربانی عبداللہ مومند صاحب او سہم کی دیشی خیبر پختونخوا کے سو کم رات لی شی جمعیت ہم رات لی شی خٹک سے ہم رات لی شی او پی ٹی آئی چکم اوریجنل والا دا اصلی والا اغه هم راتلی شي عمران خان صاحب والا سم کی دي شي خو خټک صاحب د پاره دا بالکل یو الارمنګ سچویشن دی او اغه دا سوچم کوي چې اخر سنگا با دغه صورتحال نه روزم سنگا با خلک ما سره ودریږي او غټه جلسه سنگا چې نواز شریف صاحب ناغه یو زور خو چاو دی وخت یې دغه سیو جلسه چې کله پوری پی ټی پارلیمنٹریان نه کوي اغه پوری عوامي سپورټ نه ښکاری باقی سپورټ خوشتا خو لک ډیر عوامي سپورټ هم پکار دی چې د الیکشن کې دننه سو به تاسو هم کوي امیدوارانه مدرول دی او بیا ووټ هم اغستل دی یو وړه شان د ماخلو تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو 9 او 10 مئی معاملہ کې چې څومره خلک گرفتار شوی
داغه حواله سره وفاقي حکومت حیرانتیا دا وا چې پخپلا دا درخواست جمع ک چې او دا ټول کې سونه ملټری کورټس تا تاسو اولې ګیم ته مسله نشتا او بیا کې سونه ملټری کورټس تلاړل هي حواله سره سپریم کورټ کې درخواستونه جمع شوی او پنځه رکنی بنچ نن داغه فیصله ورولا چې کې جسټس اجاز الاحسن جسټس منیب اختر جسټس مظاهر نقوی جسټس عائشہ ملک او وسره جسټس یایا افریدی ने पिंजो वाणो द सिविलियंस चिकम के सुन दी आगप मिलिट्री कोर्ट्स के चलो लो हवाले सरा खमा फैसला वा आगे जारी कला चिताबा न चलेगी दाबा कलदम वी अलतबदागे ट्रायल्स न कीगी आम चिकम फौजदारी अदालतों ने दी अलतबदागे केस चलेगी सब बुनियाद जोड़ शो और वले यो केस मिलिट्री कोर्ट तत्लीशी और दुई वापस को और आया दा प्रेसिडेंट मख के मुस्तकबिल के सिंगा कारामत की सीनियर कानूनदान सैफुल्ला मोहिब काका खैर से मौजूद दे सर डरा मेहरबानी सैफुल्ला से लगम पदी पोई के चिदानंद दा फैसला चिकवा मख तराला वले अदालत दा टोले अर्ज खबर कलदम कड़े और दे हुए चि दा केसेस बा उस पर आम चिकम जमूंगा क्रिमिनल कोर्ट्स थी आगे के बचलेगी गुरु जी दा यो फैसला नन चिरागला देखिए दा चैलेंज आर्टिकल 21D जे दे और सॉरी सेक्शन 21D और सेक्शन 59 सब सेक्शन 4 जी लगाम दा आर्मी एक्ट अमेंडमेंट रागले हो हाँ जी नो देखिए यो सिविलियन चू अगे आर्मी कोर्ट के रादा को आर्मी एक्ट सब्जेक्ट करूच दी खिलाफ आर्मी एक्ट अंडर दग की ट्रायल की और मिलिट्री कोर्ट के वजह ट्राई की नो चेकम नन शॉर्ट ऑर्डर रागे द सुप्रीम कोर्ट اغی عمدہ ویل چې موږ سره آلریډی سیویلین کورټ شته دي او موږ سره د دې خلاف قانون هم شته نو کوم چې یو سیویلین دی اغه یو قانون مات کړی دی نو اغه خلاف تاسو هم سیویلین قانون به استعمالوي او اغه به هم تاسو سیویلین عدالتونو کې دا غټ ٹرائل چلوي نه کې تاسو به ملیټری کورټ ته بوځي نو کوم چې دا امینډمنٹ شو آرټیکل سیکشن 21D او سیکشن 59 سب سیکشن 4 دا یو ویل چې دا غیر آئینی دی او غیر قانونی دی او په دې اړه باندې چې دا قانون جوړ شوی د آرمی د پاره دی او دا به صرف په آرمی باندې نافذ کیږي او دا کوم چې عدالت ته دا اوم دا آرمی عدالت ته دی چې سیویلین تاسو نه راکاږي خا دا اس چکم نور کې سونه دی لکه دا صرف 102 کسان خو نو کې کسان خو ډیر زیاتو دا غوی به صورتحال صحیح دا جی کم چې انډر ٹرائل کتان جی کم چې ٹرائلونه روان دي چې په ملټری کورټس کې نو په دې شارټ آرډر کې صرف د دې ذکر کړی دی چې د دې سمره کې سونه دي دا تاسو به سیویلین کورټس ته ترانسفر کې هغه کالدم کړل ایلیګل ډیکلیئر کړل چې دا ټیک نه دی روان خو دا چې کله دا کمپلیټ ججمنت راشي نو هغه کې په دا غنور کې سونه چې کم دې مخکې نه فیصله کړی دي نو هغه به هم خبره راشي چې آیا دا غیب اوس څه کیږي خو چې فلحال څومره دا انډر ٹرائل روان کیسز دی په ملټری کورټس کې د سیویلین هغه فلحال د پاره ختم کړ او وسره چې کوم دا نور خبرې کیږي عمران خان صاحب کیس به هم وی فوجي عدالت تزین او آیا هغه هم اس کلدم شو اب هم اوس سیول کورټ ته خبر راځي بالکل بالکل دا اوم دا نو مې واقعیات کیس او پاغه کې اوم دی چارج کړی یو نو هغه الریډی ملټری کورټ کې کیس روانو هغه خپل فیملی تھرو سټیټمنټ هم ور کړیو چې تاسو د جما چې کم ٹرائل دی هغه روان دی او زی ور کوټ شانتی یو کمره کې جما خلاف جو ٹرائل روان شوی دی نو بالکل هغه اوم دا نو مې واقعیات کیس او هغه اوم کال ادم شو دی سره ځکه چې عمران خان په پټیشنر کیو پټیشنر حکم چنن دا فیصله را لسی کوټ نو د دې چې کم ٹرائل روان په ملټری کورټ کې هغه په اوم سیویلین عدالت ته ځي او سیویلین قانون انډر بکیږي آرمی ایکٹ انڈر بھائیو کے سب نے اور دیکھیں اپیل کی دی شی اس چلکا فریقین دوبارہ تلی شی ریجو دا پارا دیکھیں جی اس پا دی پاندے امدہ خبر روانہ دا دا وکیلان و زبنگا چی کم دا سپریم کورٹ دا نوی ایکٹ پاس شوے 2023 اس کے کم بانے چی قاضی فائزی سا او زبن سپریم کورٹ فل بین ججمنٹ ور کرے دے او آگے اپ ہیلڈ کرے دے کم کې دا فیصله شوی دا چې کله سپریم کورټ تا آیا سو موټو کې کیس راشي یا د سپریم کورټ چې کم 184(3) جورسډیکشن دی او پبلک انټرست کې چې ډایرکټ کم کیس ډیسایډ کی دا غي خلاف به یو اپیلټ فورم پروواید کیږي نو بالکل دی کې زما مطابق به اوس اپیل فایل کیږي او دا به 15 ممبرز بنچ او د دینه جات ممبرز یا فل کورټ به دا فیصلے خلاف ددی فیصلے خلاف اپیل اوری اوغی به دوباره فیصله کوي پدی باندې او دے حوالے سرا چې کم خلق دی اغه خپل کیس اوس کوي نو ابا سپریم کورٹ ته دی اپیل لپاره یا نه های کورٹس کې دن نه کیدی شي
لکه پشاور کې دنه یو کس ته دا کیس ته ملټری کورټ ته تللی دی، نو به سپریم کورټ ته ځي یا نه های کورټ کې دغه کیس فیصله حواله ورکول شي، اپیل کول شي؟ ګوره جدي کې خو نن سپریم کورټ په دې کې اړه ځای پرې نه خوده، هغه خو په شارټ آرډر کې دا ویلي دي چې د څومره سیویلینز کیسز روان دي په ملټری کورټس کې، هغه ټول یې کالت هم قرار کړل او هغه ټول سیویلین کورټس ته ولېږل چې دا به سیویلین کورټس کې سیویلین قانون مطابق کیږي، نو چې څومره کیسز روان دي دا ټول ختم شو، نو دي کې د اپیل وغیرہ سزا پاتې نه شو، دا ټول ختم کړل اولریډي. ډېر ډېر مهرباني سیف الله صاحب، تاسو موږ له ټایم راک لګ بتا کیس حواله سره کتون کو هم خبر کو چاخر دی کی اوس دا چې کوم کیس فیصله ده یو خدا چغه شپک صفحات دي هغه کې پورا خبره کړې ده، او دا ویلې دي چې کوم دا تحریری فیصله ده آی کې کوم افیشل سیکریټ ایکټ سیکشن 59(4) دے اغا غیر آئینی دے اغا بدے کی نوی، اور 9 اور 10 مئی کے چکم خلقو دا اغوی ٹرائل با اس فوجی عدالتوں کی نکی گی، ٹرائل با کرمینل کورٹس یا قانون مطابق چکم خصوصی کورٹس دی اغے کی وکی گی، دغا چکم آرمی سیکشن ایکٹ سیکشن 59 تے اغا ہم غیر آئینی او گرز اولے شو، دا امینڈمنٹس بیسیکلی تیر گورنمنٹ دا پی ڈی ایم گورنمنٹ کڑو آخری وقت کے اغا پدے کڑی دی، بیا دے کے دننا ججز کے دننا ہم تقسیم راغلے جیسے جنو باندے، نو جسٹس اجاز الاحسن صاحب، منیب اختر صاحب، مظاہر نقوی او ورسرا عائشہ بی بی دا ہوئی چې دا آرمی ایکٹ سیکشن 59 دا غیر آئینی دے، دے حوالے سرا یا آفریدی صاحب خپلا فیصلہ محفوظ کڑا او خپلا فیصلے رائے اظہار ہے انہاں کا، دا هم ذکر وکړه چې کوم عام خلک دي دا غوی ٹرائل با نه کیږي په ملټری کورٹس کې، او په دې باندې بیا یا فریدی صاحب سره اتفاق وکړ، نو اتفاق سره دا د 5-0 فیصله ده ټول په دې حق کې دي، اٹارنی جنرل چې کوم دلیل ورکړو هغه مطابق هغه خپل دلیل هم پیش کړو، او دې حواله سره دا خبره هم وشوه جسٹس عائشہ بی بی ذکر وکړه چې د فوج نظم و ضبط چې کوم قانون دی دا هغه اطلاق څنګه په سویلین کیږي، دا خو د هغوی نظم دپاره دی، دلتا تاسو څنګه په دې اطلاق کوي لګیا، او بیا یوشتم چې کوم ترمیم دی دا هغه دفاع به څنګه کیږي، دې حوالے سره اٹارنی جنرل ذکر وکړه چې د افواج نظم و ضبط او اندرونی چې کوم کارونه وي دا هغه فرایض ادایګي ده، هغه کې رکاوټ اچولې شوې دي او بهر نه اچولې شوې دي، ځکه په فوج عدالت کې دغه سه هر قسمه کیس تلی شي، دې حوالے سره جسټس اجاز الاحسن صاحب وي چې کوم تاسو د قانون حواله ورکوي لګیا هغه د فوج ډسپلن حواله سره دي او هغه په فوجي باندې وي، جسټس عائشہ بی بی وي چې بنیادی حقوق فراهمي چې کوم دا هغه د پارلمان کار دے باغی باندے آیا مونږ دا پر خودی شو دای خوخه دا چغه ورکی او کنا، او آئینی بنیادی حقوق فرامی هر حال کې ورکول دا لازمی دی، په عام خلکو باندې دا آرمی ڈسپلن او دا آرمی دا بنیادی حقوق قانون څنګه لاگو کی دی شی عدالت دغه خبره چې کوم ٹریفک سیگنل دے دا ذکر وکړه چې هغه ماتولو حواله سره مونږ څنګه بنیادی حقوق چې کوم دي هغه محروم کو، دې سره دا ذکر مو شو چې کوم دا کورٹ مارشل آرٹیکل 175 ته دا په تحت دا عرض نه کیږي، دا خو دا های کورٹ ما تحت دی چې کومه فیصله کیږي، ادی بیا راشي خپل اپیلو کی کم چې طریقه کار دی، جسټس یا افریدی صاحب دې حواله سره سوال وکړه چې عدالت او کورٹ مارشل کې فرق څه دی، لکه آرمی کورٹ او بیا کورٹ مارشل کې، هغه حواله سره اٹارنی جنرل ذکر وکړه چې کورٹ مارشل آرمی ایکٹ په تحت قائمیږي او فوجی عدالت ته اغم فوجی عدالت ته، او کورٹ مارشل آرٹیکل 175 په تحت نه قائمیږي، اغه بیل دی ول چې دا قانون چې کومه د آرمی کورٹ خبره کو دا د آرٹیکل 175 ته ځکه دا با دا های کورٹ ما تحت وی، او ملټری کورٹ چې کومه فیصله راشي اغه په های کورٹ کې یو آئینی درخواست باندې چیلنج کې دی هم شي، جسټس یا افریدی صاحب ذکر وکړو چې آرٹیکل 10A دا غي په تحت با فیر ٹرائل دا به څنګه کیږي آیا کیږي بیا نه، اټارنی جنرل وایي چې یوشتم آئینی ترمیم کې قانونی عمل پورا تحفظ ورکړل شوی دی، او آرمی ایکٹ اطلاق صرف علی کی دی شي چې کله جرم فوج سره متعلقه وي، لکه فوج سره پای کې ذکر وي، آفیشل سیکرټ ایکٹ چې کوم دی هغه په پی ایم هاوس باندې دفتر خارجه باندې حمله شو پاغه هم لګی دی شي، او آرټیکل 175 بنیاد چې دی هغه کورٹ مارشل قلادم نشي ګرځولې، مطلب د کورٹ مارشل چې کوم فیصله وي هغه کې اپیل های کورٹ کې نګیږي، او دغه چې کوم مونږ د کورٹ خبره کو دی کې اپیل کې دی شي، عدالت
دی حوالہ ذکر وک چې کم د فوج تحویل کې ملزمان دي اغه درخواستونه هم واپس شو. جسټس اجاز الاحسن صاحب دا ذکر وک چې فوجی تحویل کې چې څومره خلکو د بیانات دي بیان حلفي داغي نه هي نشته دي. فوجی تحویل کې د نغه نه ملزمانو درخواست هم واپس کړي شو. اٹارنی جنرل خپل ټول چې کم څومره هم داغوی جواب اغه الته کې جمع کړ. دا ټول چې څومره نن دا کیس شوی دی دین پس دا اوس دا ټول کیسونه واپس سویلین کورٹ تراشی کم چې زمونږ د فوجدارۍ مقدمه کرائم کریمینل کیږي داغه کورٹ سوی هغه ته خبر راځي. نو دا د فوجي عدالتونو نه به دا کیس راشي. دا 102 ذکر دوی کوي لګیا دی خدا په سوونو دی لکه خیبر پختونخوا کې هم ډېر زیات خلک دي او بیا په پنجاب کې هم ډېر زیات دي سندھ کې هم شته. دا ټول خلک چراغونډ شي دا په سوونو خبره دي. دوی 102 ذکر کړی دی چې هغه کې بیا وفاق هم خپل طرف نه یو جواب جمع کړی. خو بهرحال دا یو تاریخی ججمنٹ دی کم چې سپریم کورٹ مخې ته راغی چې د سویلین د ٹرائل با اوس په آرمی کورٹس کې نه کیږي. پروگرام وخت ختم دی. اجازه راکړئ. الله پامان.